आपको बस हम ही से है मोहब्बत, आपको बस हम ही से है मोहब्बत, आप ये कहने में कब तक डरते रहेंगे। چره تاسو خوم داس لائن والے ویڈیو جوړول غواړی نو خپل موبایل کې بکاین ماستر انسٹال کئ او کریئیټ نیو باندې بکلیک کئ اغه نه بعد تاسو په کم یو پروجیکټ باندې ویڈیو جوړول غواړی موبایل لپاره 9.16 ټیک ټاک لپاره انسٹاګرام لپاره بیل بیل فراته دي زه په 16.9 باندې جوړوم نو نیکسٹ باندې ما کلیک ادینه بعد به زه تصویر سلیکټ کم چې په کم باندې تاسو سانگ جوړول غواړی یا په شاعری لګول غواړی هغه تصویر به سلیک کړئ یا خپل تصویر باندې تاسو جوړول غواړی نو زه په دې تصویر باندې سلیک کوم کله چې ما په دې تصویر باندې سلیک کړو دې نه بعد به تاسو لائنز راوالی لائنز گرین افیکټ لائنز دې لینک په ما ډسکرپشن کې هی تاسو به هغه باندې کلیک کړئ او ډاونلوډ به کړئ داری ما لائن واغسته چې سمره ویډیو دا به په فل سکرین کې کوي دلته نه یا به اوکے کوي چې سمره تصویر هغه عمره لائن به تاسو سلیکټ کوي دلته نه به باقی پزول لازم دا به کٹ کوي ٹریم کوي دلته ما کٹ د دینه بعد به دینه داسې کته به راشي دینه بعد تور دغه لرکونه گرین افیکټ په لګول غواړی تاسو د بلینډینګ باندې کلیک کړئ بلینډینګ نه بعد په سکرین باندې سلیکټ کړئ تاسو ته ښکاری بیا به اوکے کړئ دې ساوند به هم ختم کړئ اوکے مکو اوس به هغه سانګ راوالی چې په کوم سانګ باندې تاسو دا ویډیو جوړول غواړی نو زه هغه سانګ سلیکټ کوم زه په دې یو سانګ باندې دا ویډیو جوړول غواړم کلیک کوم نو ورایله برابر ورسره راغله د دې نه بعد به دې سر تاسو سره رائټینګ لیکئ چې څنګه وای او هغه ډایرکټ په سکرین لیکل کیږي نو هغه به هغه د پاره په لیئر باندې کلیک کړئ ورسره به ټیکسټ باندې کلیک کړئ او دلته به وسو لیکئ نو دلته کې زه ډایرکټ په وایس باندې لیکم आपको बस हम ही से है मोहब्बत मदद डायरेक्ट प वॉइस की लिए को लता सीधा शांति मिली के लिए शे आदि सर व्यस्त स्टेकर दिल में लगा वाला वाला इधर वीडियो के फोन पे दाखा वाला दफारा नो उम्र सर वाला गवई आप ओके बाने क्लिक कई कता हो बियारा ही चिता सुपर कम ज़्यादा लगा वाला वाली زی داسې لګول غواړم نو دې دپاره دې دپاره به اوس ستاسو انیمیشن اپلای کوي چې کومې انیمیشن ستاسو وهي زه په دا یو لګول غواړم په دې نه بعد به په دې باندې تاسو الفا فیس چې رنګ والا تتاول کمول غواړی هم په اپلای کوي بلینڈنگ کا والے غواڑی بلینڈنگ ہو پی نہیں کی سونا او آؤٹ لائن پہ لگا لگا وال غواڑی گیر چائے پہ رچے لائن نہیں دی ہم پہ لگا وال غواڑی ہم پہ مولا گولو دینے علاوہ چی گلو کا وہی ہے تاسو تخکاری ویڈیو کی فن پیدا کا والے دفعہ دینا بعد بیک گراؤنڈ کلر چلے گا بول پہ غواڑے پہ بیک گراؤنڈ کلر بسا لکھ کے او انیبل با کئی دلتا نا بیک گراؤنڈ کلر پہ ہومو لگے گا دا دا ڈپلیکیٹ کوم دا کچھ دا خبر ادبا پی ریکڑی دی ویڈیو کی اسی گورم چی سنگ رازی بیا وار سارا مخ کے نورم آپ کو بس ہمیں سے ہیں आपको बस हमी से है मोहब्बत आप ये कहने में कब तक डरते रहेंगे असो भी आप डुप्लीकेट बाने क्लिक कई और दे हुआ बदा वीडियो दे हुआ सा लिख कई और पद्दे बाने भी क्लिक कई और बारह नंबर कीबोर्ड बाने क्लिक कई दा बदे कट गई हाँ आप ये कहने में कब तक डरते रहेंगे زی په ګوګل ٹرانسلیشن باندې لیکم
داسي ولیکل څنګه تاسو لګول وړي اشانتي په سکرین یو لګو اسی ګورو چې ویډیو څنګه راته आपको बस हमी से है मोहब्बत, आपको बस हमी से है मोहब्बत, आप ये कहने में कब तक डरते रहेंगे। नतास वो कतल चे संगे वीडियो जोड़ा शुआ काइन मास्टर के डेर पासाना तरीका सिंपल वीडियो दा और दसी वीडियो गाने नन सबा टिकटॉक के डेर वायरल की गई। नतास वो खपल जान ले टिकटॉक के और पेज जोड़ के और दाई वीडियो गाने वाला अपलोड का वही और खपल तस्वीर वा सारा हम लगा वाले शाही जी वीडियो मखोगा शिवी नो लाइक और चैनल सब्सक्राइब कर दासी नवी वीडियो गाने दा पारा।